غوندي راکي د پاکستان حکمران د عثمان غوندي راکي د پاکستان حکمران د علي غوندي راکي د پاکستان حکمران او شیاو د امام حسین غوندي راکي چې په قران ټول بال بچو ځان په کربلا کې په یزید قربان کو قران د پاره ځان قربان کړو کنه کنه امام حسین حکومت غوښتو قران غوښتو دغه سي قران د پاره با تاسو مرسه قربان وای او مونږ به قربان وو اخر کې وای چې بلبلې پکې نوې بوستان سکړم چې بلبلې پکې نوې بوستان سکړم بے میوے بسر وی قد خرامان سکڑما چی اسلام پکی نہیں پاکستان مونگا سکم وہ اہل کا پاکستان سکم چی اسلام پکی نہیں چی بلبل پکی نوی بوستان سکڑما بے میوے بسر وی قد خرامان سکڑما چه علاج میں دا مرس کولے نشی چه علاج میں دا مرس کولے نشی افلاطون غند حکیم دا یونان سکڑما نن سبابت خالی منگل درمو کباد شاید اورنگزی بوشا جان سکڑما دا گناہ دری ابلاو کم لوی خدایا زرحمان بد معاشر پا میدان سکڑما اخیری خبر آو آور قیامت کے بعد دا اللہ عدالتی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با وکالتی او طول مسلمانانو دا پا غور دا یو ٹکے واری نور تقریر رکوئی کب اور ازدکوئی ہے کنی کوئی دا یو اللہ با حاکیمی آواز بوشی چلی من الملک اليوم دنند رو دی بادشاہ سوک دے تول بادشاہن بسر نگون ولاری آواز بوشی چلی اللہ الواحد القہار دنند رو دی بادشاہ غیو دے چنن دیر پا قہر دے دا اللہ با عدالتی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با وکالتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با یو رٹ او کی رٹ عدالت عالیہ کی برٹو کی سب ہوئی وقال الرسول پتاسو بداوو کی پتاسو وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذو هذا القرآن محجورا یا اللہ دا زمان سمر قوم چی ولار دے خدا دی بستا پا قرآن پوری ٹوکی کولے دا رٹ بدر باندی پا قیامت کے خدا کی رسول اللہ کی نوچے پیغمبر رٹ کون کی او خدا غندی عادل بادشاہی اگر رٹ بنا منظوری کا منظور بھئی نستاسو بسان جانی دا قرآن تا جون نوقف کولو باندی با پا قیامت کی رٹ پتا سکی وآخر دعوانا ان الحمد یا اللہ یا اللہ دخپلوی شان پا خاطر یا اللہ دخپلوی رحم و دخپلوی کرم پا خاطر خدا ہے پا پاکستان کے دخپل کتاب نظام راول خدا ہے پا پاکستان کے دخپل کتاب نظام راول یا اللہ پا پاکستان کے دا غریبانو پا حال باندے رحمو کی خدایا دا غریبانو دشمنان تباہ و برباد کی یا اللہ دا امریکی غرور مات کی یا اللہ دا امریکی غرور مات کی یا اللہ امریکہ سرد مرگرو تباہ و برباد کی خدایا خدایا تدا جوڑ کرے ملک پروردگارا پا اسلام آباد کی خدایا تے پا اسلام آباد کی دخپل حبیب پا خاطر منکی چکم بیلاری دی یا اللہ ٹولو تا ہدایت دنے کہو خدا یا زمونگ خضو تا ہدایت دنے کہو زمونگ لونو تا ہدایت دنے کہو زمونگ بچو تا ہدایت دنے کہو یا اللہ داد دیر خکل ملک پروردگارا پا دین آباد کے او یا اللہ چے دا مدرسو
او د طالبانو څوک دشمنانی خدای ته ورته هدایت وکي او که هدایت نه اور میږي مات کی. الله دې تاسو څومره چې دې جلسې تراغلی ای خدای دې تاسو ټول شری مقاصد پورا کی او الله دې مونږ او تاسو ټول داسې نیکان کی چې هغه پی راضی کی او زمونږ اخرت پی خوشی. الله دې علما او تا د دین د خدمت کولو دې نه زیات توفیق ورکی. انت ولینا فی الدنیا والآخرة توفنا مسلمینا والحقنا بالصالحین.